السلام علیکم امید دل بقای بایدا ذکر د کنا چې کامران د پی کے ٹی وی دا کوې دندا په اریو واده کې به ګلې کولې مونږه سوګنه کې مونږه سوګنه کې اخر کار دا کوې دندا وړو کې غونډه کې پروګرام کړ د خپل مرګرو لا مونږ روان یو بابا د را سره شادي حال کې پروګرام دی وس مونږ ته کې زو ډیر د واینز مرګری بل د ناس ډیر خخ غاب شپ پد کې څنګه چې زمونږه د ودونو بلاګونه ستاسو خوخي کې داسې بدا بلاګوم ستاسو ډیر زیات خوخ شي ځکه چې دا غي د ریسپانس نه مونږ ته پته لګي نو بس تاسو لپاره یو خپل غونډه کې بلاګ جوړوم بابا تل دې سیره میره رالی مونږ خو ولدا سې لی پاپا می پاپا سیمپل کار کو ورو را دا سیرو میرو دا کار دم نه کیږي او شانه چې کوم دی شانه از میسنگ ټوډے بیکاز ډیوټی لا روان دي زمونږ مخ کې په بایک باندې روان دي غوي زم ډیوټی لا په ما باندې وخت دي نو هغه په امید دې ګورو کنه کول دا شادي خال کو خو لکه زما یقین نشي کیدی شي هغه ډایرکټری ډیوټی لا نو زو ډایرکټ تک کپ لګو او بقایر شما گاڑی لیو شی را وخت لري یار یو ټیشو بکس رال فیس بک کې مخه لراغه ما آرډر کو ډیر مزیدار دی یار تاسو چیک کنه یار دې لوک ته مخیال دی خو کولې غړایم پکې دا او دا لوک دی ډیر مزیدار دی یار شیرګړ بازار کې ټیم ګولاړ بابا غا دی سسیرا میرا رالی پہلے تو لوټ رکھا یہ ستا ہو بور لوټ سچ چلو شو نه داسې نه جسې کې 10 ګډ 10 نه پمن 200 1000 لوټ خدمت یو میلمه ده بل نه پیژنم نو راغله دي سره کینم نو الوا به سره خرمه ستر میلمه ده دي الکه ډرایور خو بدل کړی دا سوکته دا زمارور ده ستار ور ده دې الکه زمار زمار موبایل ته پسې زور کی چې ډرایور وته بیا پسې انځه کړه ولې شروع وته بیا په پېټرول دغه دا و دا کړه کنه دي پتیو خبره باندې ډیر پاتره سیا ساڑھے 41 سال د عمر ده زه پروګرام دی پلیاس کې پلیاس کې پروګرام دی خو چې کله دی دا په تو ځای تیس کی بوشی سلمان خان وا د کله دی سو بایجان سلمان خان اصاب درخان یو شی دی دوانا یو شی دی آئیے السلام علیکم بھائی داسې کار دي ما ته ګډ ته ولاړ دي ګډ کې پیسې وعلیکم السلام نو ما ثواب وشو ثواب نو بھائی داسې کار دي ګټي راوړې دي او یې کې پیسې راکې بھائی الریډي بلا خرچه شوی دا دي سکی مړه ز کور جوړو متا ته خپه ترا مونیر باندې روټه پوي کې کنه میوزیک ته وځي بھائی دا کسته کنه چې په اریو واده کې به جړل او چې دا چا به واده او دا شړی به جړل یخ نه بھائی دا زما ریکارډ مو سپور یو واده کې جړل نه دی په انجویمنت مې کړی او ما وې دا یو غم دی خو بس دا به رسې کې بس موږ هم به غم کې ګیر شو اخر کار دا څه چلې کان نو دا لیونیان چې وی نور ودونه کې به مې خاندل نو خپل واده کې بیا بس اسیا خاندم خو نور دن نډیر خپه هم دغه جګیر شو پنځره کې ګیر ما ته پته دي خپه پسه دي دا کوې دن دا چې واده ته خوشاله
کامی مبارک شاہ خبر کی وزن شتا زیشان دے طرف مبارک شاہ زیشان چکم دے ڈیوٹی لے لاڑو لگے ایمرجنسی و ویرا زکن منظور پتہ دا کہ قسمت نو نو اغا استا زما دا اگر طرف ڈیڑھ ڈیڑھ مبارک شاہ زر زر والو کا انشاءاللہ بایدار عدنان زوی دے ډیر کیوټ ته ماشاءالله ماشاءالله دغه دغه کریم راوړی سترګو سترګو والګه سترګو تو سترګو تو سترګو تو قدر منو دا اس حق ته داجی دا چې وادو کې دي وادو کې کې دا پرې وته تکینا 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 ځکه کار دی پروگرام ختم شو اوس په موږ واپس کو عدنان بھائی سره ډېر زیات مستو شو لا ډېر خو زوبلا کې اکثر خبر کوم کلم چې موږ وایو نو ول مرګ دا غون شو کنه نو بیا ډېر زیات مزي لکه مطلب دا چې انجوای موږ کو او دا کتون کې ما ولاګز ډېر بالکل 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 او د دینه دا ظاهر هم چې زموږ د خپل ملګرو خپل منځ کې سمره مینا او سمره محبت دی او سمره خوشحالی کوم موږ یو بل په پروګرامونو کې نو زمونږ چې سمره د سکرین ملګري دي که د وایز ملګري دي زمونږ الحمدلله خپل منځ کې ډېر مینا محبت ډېر ډېر آزاد طبیعت او ډېر گپ شپ زمونږ خپل منځ کې دي نو الله دې ټول عمر داسې لري او زمونږ چې سمره ملګري دي ټول د یو بل په ترقۍ ډېر زیات خوشحالیږي چې یاره یو ملګري کامیاب شي موږ ټول ډېره خوشحالي کوو جیلسي حسد بغض الحمدلله زمونږ د یو ملګري په زړه کې هم نشته نو اعجاز خان ستا او د خان بابا ډېر اسپیشل مننه کوو تاسو ډېر حقیقت کې د لرې ځای نه راغلې زمونږ د پروګرام کې تاسو شرکت وکړو یو ډېر غټ خایص مول ورکړو نو خات آباد او بریالي راته اوسې او ذیشان ته په سټ په حسابونه وایي مه پرېدي دي نه خا تا وارې د دغه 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 زين ان شاء الله بالخول بلاك ملاوي ان شاء الله بالملاقات بكي جلي الله